ګرانو کتونکو سلامونه. آفتاب احمد خان شیرپور سره به خبرې اترې کوو او یقینا زموږ د چارسدي د تنګي بیا د خپل حلقې د زیمو او د شیرپو ودونه غمونه هغې کې به داسې موقع نه وي چې شیرپو خان به پکې موجود نه وي. نن د جانزیب خان د لورکۍ چې کوم دی نو واده و اجمل خان په یا شیرپو خبرې اترې به ورسره کوو شیرپو خان سره. شیرپو خان ډېره زیاته مننه. یو ړومبې بس په اردو کې دغه خبره کوو چې ټرمپ د راتلو سره چې کوم توقعات د پی ټي آی سره د پی ټي آی څه توقعات وو؟ هغوی خو په هوا باندې اوټ په هر ځای کې اخیستی دی، بس نور خو څه نه دي کړی. دلته تاسو کارونه وګورئ، هغې اوس دا بله خبره چې اوس په کارونو او په غمخوارۍ باندې هغه شانتې د تیر الیکشن کې خو بس هو هوا په دې باندې ووٹ اخیسته شو. ڈونلڈ ٹرمپ کی آنے کے بعد جو توقعات ہے دوسری جانب اگر ہم سائفر کی بات کریں یا امریکہ کی مداخلت کی بات کریں، غلامی کی بات کریں، تو یہ دوغلا پن نہیں ہے؟ دیکھیں ٹرمپ کا بھی پاکستان میں ان کی امریکہ کی اتنی وہ نہیں ہے، دلچسپی نہیں ہے. امریکہ کے اس خطے میں اگر دلچسپی ہے تو وہ چائنا کے خلاف ایک محاذ بنانا، اور اس میں ان کا انڈیا جو ہے ہندوستان وہ ان کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے اور اسی کو وہ تقویت دیں گے. اور یہاں پر پاکستان چونکہ افغانستان سے بھی امریکن فوجی نکل گئے ہیں تو وہ سلسلہ بھی ختم ہو گیا، تو اس لحاظ سے وہ اہمیت نہیں رہی پاکستان کی. لیکن بہرحال پاکستان کو یہ کوشش کرنی چاہیے، ہمارے سب سے زیادہ ٹریڈ امریکہ کے ساتھ ہے، تو اس کے اوپر بہتری کے لیے ایک منصوبہ بندی بنانی چاہیے تاکہ ہم ان کے ساتھ تجارت میں آگے فروغ دے سکیں. باقی اور اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ وہ کس کی لیے دباؤ ڈالے گا کہ اس کو جیل سے نکالا جائے، یہ حکومتیں ایسے کام نہیں کرتی ہیں، اور یہ شاید ایک پولیٹیکل پارٹی کی اپنی خواہش ہوگی، لیکن ایسا ہو نہیں سکتا. تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ٹرمپ نے جو وعدے کیے ہیں کہ ہم آئندہ کوئی جنگ میں حصہ نہیں لیں گے، جنگ بندی کریں گے، میرا خیال سے سب سے پہلے وہ یوکرین والی جنگ پہ توجہ دیں گے کہ یوکرین والی جنگ میں کوئی پیش رفت ہو، کیونکہ روس کے ساتھ پوٹن کے ساتھ ان کا ایک رابطہ ہے. مڈل ایسٹ کا جہاں کا تعلق ہے تو اس سے پہلے بھی اگر آپ نے دیکھا ہوگا تو ٹرمپ نے جیروسلم میں امریکہ کا جو سفارت خان ہے سب سے پہلے یہ لے گئے تھے جیروسلم. تو اس لحاظ سے ان کے ساتھ ان کا ایک وہ ہے رابطہ ہے. اور آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ جب انتخابات ہوئے ان کے تو 3 شخصیت نے ان سے ٹیلی فون پہ بات کی ہے. مودی نے کی ہے، اپنا سعودی عربیہ کے محمد نے کی ہے، پھر محمد بن سلمان نے کی ہے، اور اسرائیل کے پرائم منسٹر نے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ کیا اس کی اہمیت ہے، ان کی اہمیت ہے اور ان کے کیا وہ ہے. تو ابھی آگے دیکھنا چاہیے کہ کس طریقے سے وہ ٹیم لے کے آتے ہیں، کیا ٹیم لے کے آتے ہیں، اور وہ اپنا ایک پروگرام دیں گے. تو اس کے بعد ابھی قبل اس وقت ہم نہیں کر سکتے ہیں. ہاں البتہ وہ جنگ تو زمینی جنگ تو نہیں کریں گے، لیکن تجارتی جنگ وہ ضرور کریں گے، اور تجارتی جنگ خصوصاً چائنا کے خلاف ہوگا. ان کے مصنوعات پہ وہ ٹیکس بھی لگائیں گے، بلکہ باقی ان کے لیے جیسے پہلے انہوں نے کہا تھا، انہوں نے الیکشن بھی اگر جیتا ہے تو ان کی اپنی اکانومی کی وجہ سے جیتا ہے، اور جو وہ ہے ایلیگل جو مائیگرنٹس ہے اس کے اوپر یہ 2 باتیں ان کی وہ تھیں، اس پہ زیادہ توجہ دے گا، اور جنگ جو ہے وہ تجارتی جنگ کرے گا. شیرپو خان اسی دوران آرمی چیف کا اور سعودی ولیعہد کا یہ ملاقات یہ پاکستان کے لیے پیدا من ہو جائے گا؟ یعنی میرا خیال ہے پہلے شیڈول تھا اس میں، اس کا دورہ ادھر تھا،
और इसके कोई ऐसे उस लिहाज से तो अहमियत नहीं है। सऊदी अरब के साथ हमारे ताल्लुकात हैं और वो हर एक लेवल पे हैं, हुकूमती लेवल पे भी हैं, इस्टेब्लिशमेंट के लेवल पे भी हैं, अवामी लेवल पे भी। पुख्तनख्वा पे बात करेंगे सर, ये अभी असातिज़ा एहतजाज पे, सारे इदारे एहतजाज पे, और अभी असातिज़ा पे जो है ना FIR। ये बड़ी अफसोस की बात है कि यहाँ पर 100 उनको इसातिज़ा को उन्होंने शोकाज नोटिस भी दिया है, सस्पेंड भी किया है। मेरे ख्याल से ये इस लिहाज से अच्छी बात नहीं है। और अगर वो वहाँ पर उनको ले जाके उनको प्रमोशन दे सकता है कुछ सरकारी उसको, तो यहाँ पर अपने लोगों के साथ क्यों ऐसे वो कर रहे हैं? उनके जायज़ जो मुतालबात हैं तो उसके ऊपर तवज्जो देनी चाहिए। और ख़ासकर ये जो दूसरी चीज़ें जो लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से जो कुछ हो रहा है, ख़ासकर जनूबी अज़ला में, वहाँ पर तो बिल्कुल हुकूमत की रटनी है। तीरा में, खैबर में जो बच्चों पे मोटर गोला वो का जो हमला हुआ, इसकी तहकीकात होनी चाहिए मुकम्मल तौर पे, ये कैसे हुआ, मासूम बच्चे उसको में वो हुए हैं। तो ये सिलसिले वो है। एक जो इन्होंने एपेक्स कमेटी में जो एक फ़ैसला किया है कि पुलिस को लीड रोल दिया जाएगा, मेरा ख्याल है अगर ये इसके ऊपर सही सिमत में ले जाया जाए तो पुलिस पे अभी ज़्यादा लोगों का एतमाद है बनिस्बत फ़ौज की। لکه دهشتګردي چې ډېره ورسته ورځ وروځي چې باغ موږ پاک افغانستان دی هلته هم تعلقات خراب دي انډیا سره موږ داسې دي حواله ताल्लुकात खो दौड़ तरफ से ख़राब थी और दहशत गर्दी मैंने तवज्जो निश्ता सो पूरे चे दागा नहीं ख़त्म शवे कि दा जलसा जलूस और धरना और एहतजाज और आगे तरफ था वफाकी हुकूमत पर पार्लियामेंट के लगिया दे रोज़ाना कवानीन की तरामीम कई, आइनी तरामीम कई और जजान खपल गलबे के रावसल नो देख बस چې دې ته توجه نشته. د چین دامره دوی هر ځل چې واقعه وشي او چین پکې هغه ملوثي د هغې کسان پکې هغه وزیر اعظم لاړ شي، د انٹیریئر منسٹر لاړ شي چې بس हम उनको कैफर किरदार तब और आइंदा ऐसे नहीं होगा। उस कराची के दुआ चिन्या नूर अगशु दे सरा नूर हालात खराबी गिदल तसो आगा कोल होता तैयार न दी, इन्वेस्टमेंट कोल होता तैयार न दी, बल्कि चीन को दे सूबा की और बलूचिस्तान के खपलो खल्को ता ट्रैवल एडवाइस वर करे दे दिल तब तासो हरकत न कवे नो गो एरिया दा नो दा हालात चदी। और कम में पूरा जनूबी अजला चे ताल्लुक ते अल्तखो रोज़ाना मामूल दे कि पकमर सोनशी नो खलक के मैरान की याद नंसंग चल दे नो पदे लिया सरा दमा पर ख्याल दा पूरा तवज्जो अगदे दा नोर शिजुन पे होदल पकार दी सियासत दे हदा पोरे अगर को चिटोल सियासी पार्टी पकार दादी कि पदे माने तवज्जो वर्की और दे दा पारा कि टोल पयो अगे मानी शी पेज मानी शी और द नेशनल एक्शन प्लान माने वाकई सही मानो के अमलुशिनो सो नतीजा बेरूजी उस फिलहाल मुतनकारी अफगानिस्तान सारा तमाम पखाल ताल्लुक साथल पकार दी देखिए अगनिश्ता को दा सो अगम दी दा तहफ़ुज़ात हम दी पाकिस्तान को वरसरा दे माने कोशिश कोल पकार ची दा हुकूमत सरा जो ताल्लुक पैदाशी हो पदे के दास कोशिश शुरू शी या दोनों तरफ ना चे देखे कबे राशि صوبي حکومت کې ورته په احتجاج ده دلته دهشتګردي ده بلغه مرکزی حکومت ترامیم باندې خطي دي نو داسې موږ سازش روان دي چې د صوبو حقوق دي هغه زموږ واپس راځي د صوبې ته خو مخکې نه د صورتحال زموږ ګمبیر دی، کو هغه بېروزګاري ده، کو هغه مهنګایي ده، کو زموږ د حقوق ته خبره ده، کو د دهشتګردي ده، دا ټول چیزونه چې رايوځای کړي زموږ خو حالات ورځ تر ورځه خرابېږي. زموږ هم د بلوچستان هم په دې لحاظ سره زما په خیال د دې وفاقي حکومت ته موږ څه توقع ساتو؟ موږ خو دا غواړو چې بھئی
دوی په دې پیشي چې دا دلته د تحریک انصاف حکومت نه دی، دلته د عوام هم شته، د خیبر پختونخوا عوام دي، د هغوی چې حق تاسو وخی نو دا خو صرف د تحریک انصاف ته تاسو نقصان نه رسوي، تاسو د دې صوبې پښتنو ته نقصان رسوي. تھینک یو. یو خدمتي انسان او دغه چې کوم دی نو د لورکۍ دغه د ټولو شکریا ادا کوي، ولې چې هغه مېلمانه رخصتي د جمعې ورځ ده. نو علم خان صاحب ډېره زیاته مهرباني، الله هم خوشحاله کا. زه خصوصا د خپلو ملګرو د خاص کر د پارټۍ ملګرو د ګاونډ ایریا او په تیره د مشر جناب افسر محمد خان شیرپو صاحب او د سکندر حیات خان شیرپو صاحب د اماد خان سره ډېر راغلي مېلمانه، زه مشکور یم. ډېره زیاته مننه. ګرانو کتونکو، آفتاب خان 2 پیرې وزیر اعلی، انټیریل منسټر، بیا د بجلی وزیر، د قومي وطن پارټۍ مرکزي چیرمن، خو لیډرشپ چې کوم دی نو دا هر سړی نشي کولی. دلته کې عجیبه خلک چې کوم دی نو موږ مخې ته راولو چې بیا په غم خادو کې هم نسی کوي، خو په دې حالاتو کې آفتاب خان نه یو غم خادي چې کوم دی په خپل حلقه کې نه پاتې کېږي. بیا چې ترهګري کله په پیک کې وه نو په هغې کې به شیرپو خان په یو جنازه چې کوم دی نو هغه ګرځېدلی دی او د خپل قام سره، د عوامو سره، د دغه پښتنو سره هر وخت چې کوم دی نو ګل میل کې دغه شانتې د هغوی پرزن چې کوم دی سکندر حیات خان شیرپو، هغوی ورسره خو په دغه ارڅ کې موجود وي. نو د دې علاقې خلک ډېر زیات خوښوي. بله خبره ده چې ووټ قومي وطن پارټۍ له ورکوي، ځي بل طرف ته خلک یې خوښوي. دا نشته چې دلته کې ورسره د خلکو مینه نشته دی، ډېره زیاته مینه ده 400 بیا د پښتنو. خو دا نن چې تاسو وینئ چې راغلي وو دغه واده له څو خبرې مو سره وکړې، الله دې راته ژوندي روغ او بریالي ساتي. او زموږ د شرپاوالو د زیم د خلکو لپاره صحافت نه بالاتر چې کوم دی د دې تحصیل تنګي د خلکو لپاره دغه یو لیډر چې دی مقابل لیډر له په ژوندونو ځکه دا خبرې کوو چې ډېره مشکله ده. نو د خپل لیډر قدر وکړئ.